الله وبركاته. مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمون دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمون دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. هر وخت اورم د میډیا نه دا خبرې، هر وخت اورم د میډیا نه دا خبرې، کوي بې دینه بې وجدان نه دا خبرې، کوي بې دینه بې وجدان نه دا خبرې، چې مدارې سوزي ګولۍ دهشتونو اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دغ د تهمت می په لمنه مه لګوا، زما د دین وطن دښمنه مه لګوا، زما د دین وطن دښمنه مه لګوا، زمونږ طالبان د انسانیت کوي خویونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. د زړه مراد مو تک سپین دی هر څه وینو، هر یو عمل مو له پاک دین دی هر څه وینو، هر یو عمل مو له پاک دین دی هر څه وینو، د روشن فکر غوندې نه کړو عملونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا خو مسیر دی د اسلافو زور باندې، یو لوی ارشاد دی د اخلاقو زور باندې، یو لوی ارشاد دی د اخلاقو زور باندې، راوړو طریقه خپل وطن ته مشالونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي. دا مدرسې د اسلام دی بنسټونه اطمینان لرو، پاک دی زمونږ دغه مرکزونه اطمینان لرو، ټول پکې سپېڅلي طالبان دي.